سٹارټلو د ایم اس ورډ د لومبې ټیب نه چې کوم دی هوم بیا پسې د انزرټ بیا پیج لوډ دا په نمبر هر یو ټیب کو دی کې بیا هر یو کمانډ هم کو لومبې چې هوم کې چې کوم ټیب کې چې کوم کمانډ کوم دغه دي کمانډ دی هغه ته کلیپ بورډ وي دغه ګروپ ته کلیپ بورډ لومبې دی کټ کاپي نو کټ کاپي داسې کار نه کوي هغې دپاره بس نه څه لیکل ډاکومنټ کې پکار نو هغه به دې زه لیکل کوم تاسو هر څه لیکل کولی شئ تاسو خپل لیکل هم کیدای شي او زه هسې فار ایگزامپل لیکلی یم ایکول ټو RAND رینډ شفټ سره 9 او شفټ سره 0 شفټ سره 9 او شفټ سره 0 مطلب دا چې کله په دې کیبورډ کې په بټن باندې دوه ساینې وي نو هغه سنګل چې تاسو کلیک کړئ نو یو لاندې کوم نمبر په لیکل شوی یا په نشان جوړ شوی به کار کوي چې کله شفټ سره بیا ووهئ هغه بټن نو کوم چې بره په نشان پې جوړ شوی دی هغه به کار کوي نو ایکول ټو RAND رینډ ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज एंटर में मास्टर यो डॉक्यूमेंट्स के निकल रहा है تاسو بیا خیال وکړئ کټ کاپی کمانډ اوس هم لا کار نه کوي نو کټ کاپی کمانډ لپاره ضروري دی ایم ایس ورډ کې تاسو سلیکشن اغشتي فار ایگزامپل زم چې دا دویم نمبر لاین د فرست لاین چې کوم دا ما غلط دلته لیکلو په دې پیراګراف کې او دا زه د لاندې پکار ما غلطي کې دلته لیکلو دوباره لیکلو ضرورت نشته دا ډیلیټ کولو ضرورت نشته تاسو دې سلیکشن والے رائټ کلیک سره ٹھیک شو او بیا کټ کاپی کار شروع کوو کو تاسو وایي چې دې نه دا کټ شي لاندې ریپیټ شي سره په نه په کټ باندې کېږي دلته تاسو کټ کمانډ باندې کلیک کو دا دغه ځنه کټ شو او لاندې چې کوم تاسو کوم ځای کې غواړئ الته پیسټ باندې کلیک کړئ نو دا به پیسټ شي او ماغه ځای کې بر ځای نه کټ کو او لاندې ځای کې پیسټ کوم دا شو کټ کمانډ او پسې دی کاپی څه کار کوي فار ایگزامپل زه غواړم چې هغه پیراګراف چې کوم دی نو دا دی کاپی شي مطلب دا دلته پروتي او بیا لاندې زموږ د نه کاپی پکار ده هغه لاندې ز پیسټ کوم مطلب فار ایگزامپل دا ریپیټ شوی دی نو تاسو سلیکشن بواله په کاپی باندې کلیک کې سلیکشن واغښتو کاپی باندې کلیک شو او لاندې چې کوم ځای تاسو پیسټ کول غواړئ الته به کلیک کې ٹھیک شو دلته ز پیسټ کول غواړم تاسو په پیسټ باندې کلیک کې نو تاسو سره به دغه پیراګراف چې کوم دی هغه سیم ټو سیم پیسټ شي کاپی او کټ کې دا فرق دی چې کټ چې کوم دی هغه تاسو پیراګراف چې کوم دی کوم لاینز تاسو یا کوم سلیکشن هغه شي یا کوم تاسو کوم سلیکشن مطلب ورډ وی پیراګراف کی لاین هر سی هغه اغه نه کټ کی مطلب ختمي به او بل ځای کې پیسټ کی او کاپی دا کار کوي چې هغه تپریدیم او هغه نه کاپی بس لاندې تاسو له پیسټ کی شارټکټس دي نو شارټکټ مو سره کو د کټ چې کوم شارټکټ دی هغه دی کنټرول سره چې کله تاسو ایکس وخه نو دغه با د کټ چې کوم دی شارټکټ شي د کاپی سره نه اوس ارچا ته پته چې کاپی کوم دی نه دی کنټرول پلس سی او د پیسټ چې کوم دی نه دی کنټرول پلس وی ٹھیک شو دا چې کله تاسو دغه طرف شي دلته هم د لیکلی وي باقي د تاسو شارټکټ ته دی لکه فار ایگزامپل تاسو کاپی ته ودرې نو کنټرول پلس سی او لاندې لیکلی چې کاپی د سلیکشن اینڈ پټ اټ ټو د کلیپ بورډ د کلیپ بورډ مراد دی چې د دې سره یو خپل میموري کې سیف شي بیا کله تاسو پیسټ غواړئ نو دغه پیسټ لپاره اویلیبل وي او پسې د فارمیټ پینټر څه کار کوي فار ایگزامپل تاسو یو ډاکومنټ یا تاسو لچا فارمیټ درکو چې سیم فارمیټ چې کوم تاسو په خپل ریسرچ یا تاسو په خپل هغه باندې اپلای کې فار ایگزامپل تاسو سره چې یو ایسے ده هغه چې پاکستان از مای کنټری ٹھیک شو او په دې باندې ډېر مزیدار شان فارمیټ اپلای کړو فارمیټ د سټایلینګ ته وی چې دا سایز مطلب تاسو ګریډ کو غټ کو له بورډ کو اټالیک کو انډرلاین کو ٹھیک شو او دلته چې کوم دینو د کې دا چینج کولا تاسو په دا سټایل واغښتو ٹھیک شو نو کوس فار ایگزامپل دا اوس ز فایند کول لپاره اوس دلته ما سره دلته زم خپل لیکم کنټرول ا سره سلیکشن آل کیږي او ډیلیټ بٹن وخت دا ټول ډیلیټ شي تاسو فاوشي پاکستان از مای کنټری ما دلته لیکلو او ماته دا فارمیټ پته نه چې د سایز څومره پکار دی دا بورډ پکار دی انډرلاین پکار دی یا فونټ کې چې ډیفرنٹ فونټس یا ماته پته نشته نو زه صرف سمپل څو کوم چې راشم د اوپن ته دی فایل ته کوم چې فارمیټ کاپی کوم سلیکشن واغښتو په فارمیټ پینټر باندې مې کلیک کو اور هغه پاکستان از مای کنټری باندې مې فار ایگزامپل داسې سلیکشن سره په دې پیسټ کوم پاکستان از مای کنټری نام کاپی شي خو خیر داسې کې چې تاسو هغه نه کاپی پیسټ کې خدا چې تر داسې کې لکه فار ایگزامپل لیکل تا نه وي اوس دلته لیکل سبل سی وي نو مې کنټرول ا ډیلیټ کو دلته لیکل شي فار ایگزامپل مای بیسټ فرند ٹھیک شو دا لیکل نه دی دا لیکل نو سیم ټو سیم تاسو وایي چې کاپی کې نو بس پیسټ کې نو سمپل به وشي مای بیسټ فرند راغو ٹھیک شو اوس په دې باندې بسنګ پیسټ کو
مطلب دا فارمیټ اپلای کوو چې دا فارمیټس وي چې دا خپل فارمیټ په دې باندې راشي. هغه طریقه هم دغه شان تاسو براشي په یو ډاکومنټ کې شي په ډیفرنٹ ډاکومنټ کې ضروري نه ده. سلیکشن باندې والے فارمیټ پینټر باندې کلیک کې او واپس په خپل ډاکومنټ راشي او په دې باندې بیا سلیکشن والے داسي دا مای بیسټ فرند چې کوم دی امه فارمیټ ته کاپی شي. د دې څه شارټکټ نشته خو دا به تاسو یوز کوئ. دا شو کلیپ بورډ دا کټ کاپی پیسټ فارمیټ پینټ او پیسټ او پسې بیا راځو مخکې فونټ ته. نو فونټ لپاره به تاسو زموږ کومه نیکسټ ویډیو ده هغه به وګورئ. نه کې به انشاءالله دا فونټ چې کوم دا ریبن دی دا به کې دا فونټ چې کوم دا غدي ګروپ دی دا انشاءالله فونټ کې کور کو بیا. الله پامان.